قدرمند کو تن کو ہمیشہ کم قوم چې خپل تاریخ هیر کړي نو هغه قوم مخ په پورته باندې بیا تګ نشي کولی، همیشه هغه په زوال کې. خصوصي د پښتون په حواله باندې، د پښتون د تاریخ په حواله باندې موږ دا پروګرام مخې ته راوړی دی. 200 کاله زړه کوم حجره چې نن په هغې کې موجود وي، او د هغې د هسټري په حواله باندې به تاسو سره خبره کوو. په فوټیج کې به تاسو ته موږ دلته ښایو چې دلته کوم هغه انټیک سیزونه چې هغه 200 یا د 200 کال نه سیوا په هغې باندې وخت تیروتی دی، اوس هم هغه په هغه حالات کې موجود دی دلته. خو خصوصي زموږ سره پروګرام کې دلته بیدر کلي کې بیرام خان موجود دی، د هغوی سره به د پښتون د تاریخ په حواله باندې او خصوصي د دې حجرې په تاریخ باندې خبرې کوو. د پروګرام به مخ په وړاندې بوزو. بیرام خان، د ټول ناول د سټیټ نیوز په پاڼه هرکلی وایو. ډیره مننه فرحان خان، ناصر خان، ستاسو د راتلو یو جهان مننه. بیرام خان، که موږ نن سبا وګورو نو په نیشنل ټی وی باندې هم یو ډرامه شته، ټا چې ارطغرل نامه ده، د هغې او د ترکی یو تاریخ دی، او د ترکی د هغه بهادر ځوانانو قیصه کیږي. خو که بل طرفته موږ سوچ وکړو چې د پښتنو تاریخ د 15,000 کال نه را روان دی، آیا موږ د پښتنو هغه تاریخ خپل هیر کړی دی؟ وجوهات څه دي؟ په دغې له یو څو خبرې، او بیا خصوصي چې 200 کاله ستاسو د حجرې کې په دې راسره لږ خبرې شریکه. بسم الله الرحمن الرحیم. پخوا چې موږ به دلې مشران کېناستو، دا حجره چې ده د خوشحال خان لالا حجره ده. خوشحال خان لالا د حسن خیلو د دې باماخیل نوخ له درشخیل پورې د هغه مشري وه. زمنګه د شپږو وو کیلو جدادونه او هغه د بټو په وخت کې هغه رخشیر تللی دي. زمنګه وسوم هغه دیره په درمه کوم د 200 کال هغه وسوم شته، او دام د 200 کال دا اسی د مشران نور چې په دې کې چې دا کم چینار ولړ لري، دا تقریبا د 300 کال او 250 کال دی. نو په خو زمنګ مشران بدلې په کلی کې جرګه به سیستم خپل، نو په هغه جرګه باندې به د کلی بخانو د پلو به مشر و، دا به راغلو نه پولیسو نه فوجو نه بل سو. په دې امن کې بیا دې پورې چې زمونږ د تره امیر خان الله پاک دې وبخښي، چې هغه به په دې غونډه بې دره علاقه کې به وي چې زه تاسو به کلي کې به دروازې به تاسو نه لاک کوئ، که چا هم دروازه لا کړه دا به خیر نه وي. دومره پورې امن و څنګه چې تاسو د ارطغرل خبره وکړه، نو دغه شانتي زمونږ دا جرګې دا سیستم دا زمونږ دا روایت دا مینو دا جرګه دا روایت زمونږ مشرانو موږ ته پریښی دی. خو زمونږ اوس د ینګ جنریشن چې دی هغه له دې نه دی خبر. د سوات هیسټري چې تاسو کله وګورئ، نو د سوات په هیسټري کې سوات ګلونه یو کتاب د هغه چې تاسو وګورئ، نو کم وخت کې چې ریاست د سټیټ جوړېدو، نو په دې کې زمونږ مشران په خپلو کې نه جوړېدو، چې یاره د دې بچایي چې ده د سوات د چې یاره دوی خپل کزنو د افضل خان لالا د والد صاحب حبیب خان دا هغه ته به دارمی خان وې، بیا میادم خان او خوشحال خان لالا د خپل ترور زامنو، بیا په دوی کې د خپلو کې دوی نه جوړېدو، نو په دې بچایي نه دوی دا بچایي په هغه وخت کې راغله ورکړه باچا صاحب ته ورکړه. نو چې باچا صاحب ته ورکړه، نه خو هغه په هغه وخت کې ډېر هوښیارو، هغه بیا په ټیکنیکل طریقه باندې زمونږ د مشرانو ورورو په رغم باندې شروع کړو، ختمولو شروع کول. نو په هغې کې موږ د باچا صاحب د سوات سره موږ د سټیټ سره وجنګېدو. موږ د دې ځای نه موږ لاړو، موږ 14 کاله د دیر د نواب سره هلته کې دیر نوابان چې د هغو سره 14 کاله موږ وویستو. نو موږ 14 کاله بعد بیا د خپل کلي ته زموږ مشران راغلو، موږ روغې نه دي کړي چې یاره موږ د هغو سره روغې کړي. زموږ مشران وایي چې موږ به خپل هر څه په دې انکو پښتو زموږ چې خانې ده په هغې به یې کوو. څنګه چې تاسو د خپل مشران تاریخ وي، نن سبا که موږ نوی ځوان نوی کول وینو، نو هغو د پښتون د کلچر نه هټ کر په بل لار روان شوي دي. خو د پښتو هغه تهذیب کم چې دی، موږ ته چې کوم درس راکړی شوی دی د پښتنو کم تاریخ چې دی، آیا هغه تاریخ ته څه ګورئ چې هغه تاریخ مخ په وړاندې روان دی، او آیا که هغه زموږ د پښتنو نوی کول چې دی شاته پاتې کړی؟ یاره جی، ډېر زیات شاته پاتې کو. نوی کول چې دی خو د څه نه خبر هم نه دي.
منګلا د نوی کله دا پکار دي چې د دې مشرانو دا هیستوري لګ وګوري چې آیا زما پلار څوک زما نیکه زما د نیکه پلار څوک دي چې دا هیستوري سي لګ وګوري دا غوغه ژوند چې و ډیر خسته او ډیر خپل ژوند او هغه مشرانو چې کم ژوند تیر کړل زمونږ د کشرانو هغه هرڅه ټول شاته پری خودو کم تر چې دا استاسو د مشرانو د وخت یې چې تاریخونه پاغه تیر شوی دي په دې باندې جنگ لړاو شو بالکل په دې باندې جی زمونږ د مشران چې بو په هغه وخت کې به د رغراتلو د مليزونه به دا اټیک پکې دو نو د دې د دې ټوپک دي چې اوس هم موجوده غا کار کوي بالکل روغ دي د هغه وخت او هغه د انګلند را وخت دي چې د نن نه 200 کال مخکې یو ټوپک د انګلند ناراضي یو نو سلور پنځه ټوپک وسم دغه بالکل روغه پرتی دي نو ما وسم حیرانو چې د دې په وخت څنګه راوخت دي 200 کال مخکې جی د دغه سره سره ودا پښتنم کو چې د دې علاقې به درې لک تاریخ هم زموږ سره تاسو شیر کړي موږ به درې چې د جی د 10 پیتر روپۍ به درې د شپېتر روپۍ د ډېر غټ کېلې ده زموږ به درې چې لاول و زړه به درې چې وا په دې غره په دې سر باندې و او د نن نه 300 کاله مخکې 350 کاله مخکې بیا د هغې نه بعد دا جبی وي دا آبادې شوې نو د دې بیدرې د کلي ویش چې دی هغه زموږ نیکه خوشحال خان لالا په خپله کړلی د بوډیګرام نه واخله د دورشخیلې پورې یا د اسنخیلو مشري هغه کړې وه نو د هغه اوس موجوده د هغه سټیمپونه د هغه چې کم هغه بوک هغه اوس هم موجود شته د دې کلي چې د چا څونه دفتر دی په دې علاقه کې زموږ سره د هغې خپل کتاب دی چې یاره د پلانکي دونه جې د پلانکي دونه دی نو زموږ سره دا ټول هیسټري زموږ سره پرته ده جی قدرمند کتونکو څنګه چې موږ د بیرام خان سره د بیدری او د پښتن او د پښتن د تاریخ په والا باندې خبر وکړې خو په دې حجره کې زموږ سره نور ملګری هم موجود دي هغوی له بولزو د هغوی سره به یو څو خبرې په دې حواله باندې کوو زما نوم شاه فیصل دی زه د دې بیدرې د دې ډیرې اوسیدونکی یم د دې تاریخ خو دار جي تاسو ته مې نه وویل شو چې د دې 2.5 کاله د دې حجرې وشو او په هغه وخت کې داسې یو قانون خو په هغه وخت کې موجود و نو په هغه وخت کې دا و چې ځنګلي قانونو زورور به لګېدو کمزوری به یې ماتوو جیداد به ولا ضبب کوو نو په هغه وخت کې داسې چلو شو چې دا مشران چې کوم وو دا به د خلکو تحفظ به یې واغستو تحفظ د هغه د مال د هغه د جان نو خلک به رالو په شریکې به ته شمله به سر کړه او هغه به خلکو ته بیا دا اعلان وکړو چې تاسو د خپل مال حفاظت بالکل مه کوئ بېغمه شئ موږ ستاسو د هر څه جان او مال حفاظت منګ بکاو نو په هغه وخت کې امیر خان چې وو دا یو ډېر لوی تاریخ و ډېر لوی تاریخ ته هغه سمبړ خلک او دا ډېر خلک دا خبرې کوي چې دا وخت کې دا وو انګریزانو سره کم جنگ دی او بیا په دې دیر کې د دیر خلک ډېر ضرور په وخت کې راتلو بدلې به ماتې کولې چا به شولې وکړي دانې به وکړي دا خلک به لوټ کوو او لکه دار سره دا به بې اسرې پاتې کړو لکه رزق به ته وړ نو په هغه وخت کې هغه ډېر زی او غټ جهاد کله بیا زموږ د خپل خپلوان په دې خپلو کې یو بادشاهي نه جوړېدو چې یار یو وې زما ده او بل وې زما ده نو دیو منتفقه یو مشوره وکړه مطلب باچا صاحب مشر کو د سوات نو هغه کې بیا هغه دغه روان حکومت وغیرہ د قران او د سوات تاریخ ته موږ پوره وګورو کنه نه پاک وخت کې چې وو موږ چې دلته راغلی او پاک وخت کې مغل امپایر وو کوم وخت چې افغانستان نه 1500 کاله مخکې راغلی خو ټول لکه داسې د سوات د هر سړي پلان نکه دغه خلکو او موږ دا ځان آباد کو پاک وخت کې نو په هغه کې د ټولو دنیا د سوپر پاور مغل امپایر کنه هغه په دې ملکړ معنی نه راخته زمونږ د سوات 2000 اور خلکو د هغه نه پس بیا ایست انډیا کمپنی وا انګلند هغه سوپر پاور دا هغه دونه طاقت نو چې په دې د ملکړ کراس کړي او زمونږ دونه طاقتور ملک وو مطلب زمونږه زمونږ چې کوم آرمی وو د ملک هغه سوکو خو زمانی کو د بلنی کو د بلنی کو نو دا قسمه زمونږ تاریخ چې ډیر لوی تاریخ پروت دی نو اوس کنن سبا زمونږ د ځوانانو ګورو جو چا خبر ار چا په گاڑی نکلل او چا په دکان نکلل ار تغل غازی هم خو خبر دام زمونږ مسلمانان دي مسلمانانو تاریخ ته ولکه کوم خپل تاریخ تر پښتنو تاریخ ته ګورو نو زمونږ هم ډیر لوی تاریخ نن چې موږ تاسو ته دا د تاریخ هغه خزانه مخې ته راوړه پښتون هر کله په تاریخ کې کم ګوري پښتون د خپل قام دپاره خپله وینه تو کړله د خپل خاورې دپاره جنګېدی د خپل وطن دپاره هغه خپل هر قسمه هغه قرباني کړله چا د خپل علاقې نه امتلی دی خپل کور وطن یې پرېښی خو په دې خاوره باندې هغه خپل سر بیللی دی دا هغه سارو چې موږ تاسو ته نن وم خو چې ارطغرل غازی په خپل ځای باندې دغه یو تاریخ ته هم زموږ مسلمانان رونه دي خو د پښتون کم تاریخ چې نن کوم ځوانان ته ګورو نو په اغه لار روان شي د خپل تاریخ اغه پرې خې دي
آیا که مونږ سټډي وکړو، خپل کتابونه وګورو، خپل تاریخ وګورو چې د پښتون تاریخ څه دی، نو زه یم چې انشاءالله هغه ورځ تلې نه ده، هغه ورځ اوس هم شته چې یعنی پښتون ژوندی دی، پښتون د خپل حق تپوس کوي، پښتون د خپل حق دپاره راوځي او په هر ګام باندې د خپل وطن ملک دپاره وینه م ورکوي او مینه م ورکوي. انشاءالله داسې پروګرامات چې دا به تاسو ته راوړو. نن د بیرام خان سره خصوصي زموږ دا ستاسو سره کوم ډاکومنټري چې وه دا شیر کړی، یقیناً ستاسو به خوښه شوي. د یو نوي پروګرام سره به انشاءالله تاسو ته بیا راځو. نننی پروګرام زموږ خپل پایې ته رسي. خپل قربان اثر اقبال الله ورکړئ. جات د الله پامان.